نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين صدق الله العظيم. سورة إبراهيم دیار لسم پارا دیار لسم نمبر آیت دی. فمخی رکو کی دا کافرانو اعتراضات او شکوک او شبہات بیان شو. اس پدے رکو کی دا کافرانو پیغمبرانو تدمکے او دا دے کافرانو نتیجہ ذکر کی گئی. اللہ رب العالمین فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا تسلی ورکی چتا دا کافران وی چتا بمن دخبل کلی نقباسو نو پدے باندے خفکی گما ستاسو نوڑان دی پیغمبران تیر شوی دی اغوی تم خفل قومن ویلو چتا سو بمن دکلی نقباسو لکه شعیب علیہ السلام تا قوم دم کی ورکڑی وا چتاب من دکلی نقباسو. حضرت لوط علیہ السلام تا قوم دم کی ورکڑی وا چی دکلی بدی اباسو. نو آغا پیغمبرانو تا هم دی اخبر قومنو دم کی ورکڑی وی دکلی نا دوستلو. کافرانو اخبر پیغمبرانو توی چیاد دی دن منشی زمن دن تراوڑی یا با من تاسو دا کلی نقباسو یا با تاسو زمن دن تراوڑی. یعنی کپدی کلی کی اسی گئی او پخبل دن باندی پاتے کی گئی ندان نشکی دی بلکہ دلتا چی اسی گئی زمن پاک کفر دن باندی با پاتے کی گئی. اللہ رب العالمین فرمائی ما پیغمبرانو توحی اکڑا چیزا کافران حلاکو پدیبان زخبل عذاب نازلو او تاسو تبا پدیزمک باندے زیدرکم دبید حلاکت نباد بتاسو پاتی. کلچی پیغمبرانو دا اللہ پاک نا مطالبہ اکڑا یا اللہ زمانگا او دا دی کافران ترمنز فاصل راولا کافران دا مومنان نجدا کا اللہ جل شانہو پا دی کافران باندے دنیا کے عذاب راوست او دا دنیا دا عذاب نباد دی توڑان دی چکم عذاب را روان دی چگا عذاب دا جہنم دی یا پا جہنم کی بدی سر سحال کی پا جہنم کی بدی کافرانو باندی دا جہنمیانو وینی زوی داس کولشی پا زید ابو باندی او دا بڑیر زیادی گرمی وی دیب ابو غواری آخر بوت دا جہنمیانو وینی را اوڑلشی بیا بیدوی نتی رئی فرشتے براشی او دا جہنم پلوخی باندی میں پخلے کی ور اڑی چی خلے تے ور واچئی نزدیکی دا بدومر گرمی حدیث مبارک کی راضی چی دا جہنمیانو دا برنے شنڈبا سرت اچتش او دا لاندنے شنڈب سینے تراخکتش او دا گن اوبچ ورواچی
دی بے ناچی پرشتی بے پزور باندے ورواڑی دی سربا دا دوی دنن چکم اعضاء او اندامون دی دا بطول او دسماتی پزے باندے لان دی اغرزی پدی تکلیف کی او پدبان حالات دا مرگ راشی دی بوئی زبس مرشم خلاص شم لیکن دی بجہنم کی مڑکی گی نا زکا دا دنیا دا مرگ نباد بل مرگ نشتا دا سے مرگ پا کافرانو باندیو بیا پا قیامت کی خبل مرگ نشتا پا قبرون کی با مرگ رازی یو دا دنیا مرگ او بل دا قبرونو لیکن کلچ قیامت چی نبیا بل مرگ نشتا قیامت کے بعد مومنان ہمیشہ جنت کی او کافران ہمیشہ پا جہنم کی دا دین با علاوہ دا دوی دا پار بل لار نبی بیا دا کافرانو دا اعمال و حلاکت بیانے گی مثال لکافرانو دا عملون داسی دی لکیوزے کی ایرہ ڈیری پروت او باغی باندی تیز ہوا او سیلے راشی سنگ چی دا ہوا دا ایرہ ختم کی دا غرنگی دا کافران اعمال با اللہ پاک برباد کی مومن تو پا قیامت کے دا نیک اعمال و ثوابون ملاوی گی عمل بے باقی وی کافر اعمال با اللہ جل شانہو دا سے برباد کی لگا سنگ چیرہ پا سخت ہوا باندی ختمی کی او بیا اللہ رب العالمین دا مرگ نباد دا زندگی دا پار دلیل او دا اللہ دا وحدانیت دلیل ذکر کے کہ تاسو نگوری زمک اسمان ما پیدا کری دا پار دا اظہار دا حق کہ غواری اللہ پاک تاسو بختم کی اللہ قادر دی او نور خلق با پیدا کی چاگبد اللہ پاک تابدار او نیکان بھی اللہ پاک پدی باندے قادر دی داکار پا اللہ پاک باندے سگران ندی او بیا چکل قیامت سی پا قیامت کی بدا کشران کافران او مشران کافران پا خبل منس کی پا جگڑش دا کشران کافران بدے مشران و کافران تو ہوئی چه منگو پا دنیا کے استاسو بلار باندے روان خوچ صبر آتا تاو چوی منگ با ہم آغشان کو کتاسو براتوی چه مسلمانانو سر جنگو کی منگ با جنگ کو کتاسو بوی دا مسلمانانو دا قرآن او دا دن بی ادبی او کی منگ با کولا کتاسو براتوی دا مسلمانانو دا پیغمبر پس کنزلو کی منگ با دام کول اس سنگ چل گئی عذاب پر آغلی دی دا عذاب ران لرکول نشی پا دنیا کی امم ستاس خبری منلی دی کن او زمن کو منی دا عذاب ران لرکول ان پا دنیا کی کافران دا کشران دا دی مشران و خبری منی وچی مشر کافر و تسوین و کشر کافر او مغا شان کئی پا دنیا کی امم ستاس خبری منلی او زمن پکار رازی کن رازی عذاب دا اللہ دی دا زمان نہ لڑے کئی جہنم دے عذاب نمان خلاص کئی دا مشران کافران بنا مرادش دوی بوتوی کچر اللہ منگ تا ہدایت کریو نو منگ با پخپل پا ہدایت ہوئی خو پا دنیا کی خو منگ تا ہدایت نو ملاو شوی نو منگ پخپل غلط نو تاسو مسٹک کریو یعنی منگا پا حق باندینو نو تاستا منگ حق سخولیو تو پا دنیا کی منگ سر حق نو ہدایت نو خطا سرا سرا ہوئی اس برابر دا طاقت زمنگم نشتا استاسم نشتا کہ منگا جغی وہو او یا دا جغن علاوہ پا دی تکلیف باندے صبر کو خلاصی نشتا ہم دا جہنم دی ہم دا جہنم دی اللہ جل شانہ دی من او تاسو دا جہنم دا عذابن اساتی نفرمائی فقال الذین کفروا او ویہا کسان یا ویلبا کسان چاہی کافرانو لرسولهم پلو پیغمبرانتا
لنخرجنکم من ارضنا من بخامخا تاسو باسو زمون د خپل ازمکینا خپل کلینا باندې باسو او لتعودن فی ملتنا یا بخامخا تو واپس چی زمون دی دین ترا و بڑی زمون دی دین تا پیغمبرانو ته وی چې ستا خبرې جدا دي زمون دین جدا دی یا زمون د کلینا باندې وباسو یا به زمون دین ترا وړي لکه څنګه چې مونږ په غلطی داسې به تم را سره شي فاوحى الیهم فصلى وحی وکړه دوی ته ربهم د دوی رب لنهلكن الظالمين جخام قام هلاكو ظالمان ولنسكننكم الارض من بعدهم او من بتاس آباد کو پد ازمک کی پس ددوینا ذالک دا کامیابی لمن دا غچا دا پار دا خاف مقامی تیریگی زما ادریدونا ما تد ادریدونا وخاف وعید او یریگی زما دا عذابوننا واستفتحوا او دی مطالبه د فتح او د فیصله وکړه وخاب كل جبار عنید او نامراد شو هر یو متکبر حسدګر او کینګر من ورای وړاندې د دې دنیا د عذاب نه د کافرانو ته جهنم عذاب د جهنم دی ويسقى من ماء صديد او اس کولی بشي پدې کافرانو باندې مما عند ابو صدید د وینو زو پیپ دا پدی باندې سکلیش یتجرعه په ګټونو باندې بیسکی ولا یکاد یسیغه او قریبا دا چې دادی تیر کی ویاتیه الموت او راضی پدی باندې علامت د مرګ من کل مکان هر طرفنا وما هو بمیت او حقیقت کی دین دی ملکی دن کے پدغازے کی دا قیامت پورز ومن ورائه عذاب غلیظ او رزد دین پدیبان سخت عذاب ندی مثل الذین کفروا مثال لکافرانو چاگی کسانو چاگی کفر کردی بربیم پخبر ربات اعمالم دوی دا عملنو کرمادن پشاند ایریدی اشتدت به الريح چې سخت شي پاغي باندې هوا فی یوم عاصف پرواز د سله والا لا يقدرون مما كسبوا دی قادر ندی پاغه سچ دی کم کړي علی شیء پس سیز باندې ذالک دا مذکور عذاب هو الضلال البعید دا گمراهی ډیر لري دا ألم تر تنقوري أن الله خلق السماوات والأرض بالحق جل پاک یقینا الله پاک پیدا کړی اسمانونه او زمکه پاک باندې یره د پار اظهار د حق ایش یذهبکم کچر الله پاک غواړي نو تاسو به ختم کی ویاتی بخلق جدید او پیدا بک نور خلق نیکان وما ذلك على الله بعزيز او ندی دا کار په الله پاک باندې سنگران وبرزول الله جميعا او دا کافران بکارش الله پاک د ټول په قیامت کې فقال الضعفاء پس وی بدا کمزور کافران للذین کسانو استكبروا چاغي تکبر کړي دي یعنی مشران کافران انا كنا لكم طبعا یقینا من استاد په دنیا کې تابعدار فانتم مغنون عنا من عذاب الله بس آیات سولری کول شی زمن عذاب د الله من شی انس شی قالوا وی بدا مشران کافران لو هدانا الله لهديناكم کچره مونږ ته الله پاک هدایت کړی وي نو مونږ به هدایت کړی تاسو ته سواء علینا برابر د پمنګ باندې اجزعنا کچره مونږ چغي وو ام صبرنا یا مونږ صبر کو په دې تکلیف باندې مالنا مما پیس نشته زمونږ د پارس قسم زید اخلاصې دو واخذ وانا